دوستانو یوه ډېره مهم موضوع ده چې نن به د خپرونې میلمه سره پرې بحث کوو. ټولنه د هغه مجموعې ته ویل کېږي چې هلته انسانان پکې ژوند کوي، انسانانو هغه به راټولېدنه ده. ښه، د دغې ټولنې د اصلاح لپاره، د دغې ټولنې د برابرښت لپاره، په دغې ټولنه کې د عدالت د پلي کولو لپاره، یا په دغه ټولنه کې د انسانانو د حقونو د ورکولو لپاره، یا د اسلام مبارک دین یوه اسلامي ټولنه څنګه تعریف کړې، یوه اسلامي ټولنې د برابرښت لپاره باید کوم کارونه ترسره شي، دا هغه موضوعات دي چې نن به د خپرونې میلمه سره پرې بحث کوو. خپرونې کې راسره میلمه دوستانو مولوي صاحب شمس الرحمن حماس دی چې دی لیکوال او ټولنیز پوه دی چې ښه راغلاست او ستړي مه شئ ورته وایي. مولوي صاحب ستړی مه شئ، بخیر. وعلیکم السلام. ما دې خوشحاله که بلکل موږ او تاسې په ټولنه کې ژوند کوو، په جامعه کې ژوند کوو. انسان یو ټولنیز مخلوق دی. بله بله. نو دا تا ډېر ښه تعریف وکړو، خو زه دومره اضافه کوم چې د ښه ژوند دپاره د ټولنه اصلاح، د ټولنې هغه رفاه دا ضروري ده. ځکه موږ او تاسې یو بل سره تړلي، بني آدم اعضای یکدیگرن، انسانان ټول سره لکه یو وجود دي. خصوصا بیا موږ او تاسې مسلمانان یو الحمدلله. نو د مسلمان مثال د هر مسلمان ولو که په شرق کې وي او که په غرب کې وي، د هغوی مثال د یو جسد ده. که د حدیث مبارک کې راځي که چېرته په سر درد شي نو ټول وجود ورسره نه ارام وي. دغسې که په لاس باندې درد شي نو د ټول وجود ورسره نه ارام وي. خپرونه شروع کوو. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وإذا قال الله تبارك وتعالى وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. عزیزانو، قدرمنو لیدونکو، اول خو السلام علیکم ورحمت الله ټولو ته. بعد له سلامه موږ کوم آیاتونه مبارک د قرآن عظیم شان او کوم حدیث مبارک سی د تاسې په حضور کې پیش که د دې بلکې د ټول الهي کلام او ټول هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ارشادات دا د موږ د ټولنې د اصلاح او د ټولنې د خوشحالي او رفاه دپاره، یعنی که ووایو چې دا ټول هر څه د همدې دپاره ده چې ټولنه خوشحاله وي، باوقاره وي، عزتمنه وي، د مسلمانانو ټولنه سرلوړي او د ذلت نه په امان وي. په دې آیت مبارک کې الله جل جلاله فرمایي هغه خلک محنت کوي، خواري کوي، کوشش کوي، هم د خپل الله د راضي کولو کوشش کوي او هم د نورو خیرخواهي کوشش کوي. نو الله جل جلاله وایي زه به دوی ته د هدایت لارې خلاصې کړم، یعنی د کامیابي، د خوشحالي، د عزت، د ترقي. نن دور چونکې یو د مادیاتو دور د اکثره انسانان بلکې اکثره مسلمانان هم په دې حالت باندې روان دي چې ترقي یا کامیابي او خوشحالي یوازې په مادیاتو کې ګوري. حالانکه یوازې په مادیاتو کې نه ده، مادیات یو ډیر ادنا جز ده. مادیات صحیح ده د انسانانو په ژوند کې بدلون راوستلی شي، لیکن حقیقي خوشحالي د الله جل جلاله د رضا او د هغه د اوامرو پیژندل دي. ځکه د الله جل جلاله په اوامرو احکامو کې د انسانانو لکه مخکې چې ورور ورته اشاره وکړله، د یو بل متقابل درناوی، عدالت، خیرخواهي، یو له بل سره نیکي، د یو بل سره همدردي، د یو بل سره ښه تعامل او تعاون، دا ټول د الله جل جلاله په احکامو کې خوندي دي او په ډیر بهترین طریقه باندې موږ او تاسو ته هغه درس شوي دي یا موږ او تاسو ته راښودل کیږي. او همدغه شانته بل آیت مبارک چې ما تلاوت که، نو په دې آیت شریف کې هم الله جل جلاله د مسلمانانو ټولنې ته یو ډیر زبردست تعظیم درس ورکوي. وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تاسو به هغه وخت کامیابی، تاسو به کامیابی، 100% به کامیابی، 100% به تاسو په جهان کې سرلوړي ان کنتم مؤمنین، که چیرته تاسو ایمان ولرئ. ایمان عزیزانو موږ او تاسو ته الحمدلله د افغانستان ملت یو مسلمان ملت ته په دې کې شک نشته، او موږ او تاسو له پیړیو پیړیو راهیسې د اسلام مبارک دین د موږ او تاسو د پلرونو نیکونو نه موږ ته پاتې ده.
نو چونکې موږ او تاسو واړه یو په کلنۍ کې الحمدلله امنت بالله او د ایمان هغه خصوصي اهم ارکان زده کوو خو متاسفانه که یوه خبره وکړمه ځکه د موږ د هغه پروګرام اصلاحي ده موږ او تاسې کله چې واړه یو د 7 کالو یا 13 کالو ماشوم ته یو موټر قیمتي موټر هم په لاس نه ورکړو ځکه خراب یې نه کړي یا ټکر نه کړي نو دغه شانته دغه امنتو بالله موږ او تاسو هماغه کوچنیوالي کې زده کړو بیا وروسته د دې موږ ورد یا د دې موږ ذکر یا د دې موږ فکر یا د دې د افهام او تفهیم دپاره کوم هغه نه کوو دغه تلاش نه کمزوري تلاش نه کوو هڅه نه کوو او د الله وعده ده والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا الله پاک فرمایي چې څوک کوشش کوي حالانکه دا ډیر لوی د انسانانو د ژوند د دنیا او آخرت موږ او تاسو الحمدلله مسلمانان یو دا مو ایمان ده چې دا دنیا څو ورځې عارضي ژوند ده پس د دې نه یو لوی عظیمه زندګي را روانه ده اوس خو که چېرته له ساینسي او له دغه د نړۍ له نوې نګاه نه هم موږ او تاسو نظر واچو ګورئ کائنات الله جل جلاله دومره پراخه پیدا کړي دي په یوه کهکشان کې په میلیاردونو سیارې دي په میلیاردونو سیارو کې په میلیاردونو ستوري او لمرونه او سپوږمۍ نو په دې ټول بیا په هغسې په دې کائنات کې په میلیاردونو کهکشانونه دي نو دومره الله جل جلاله وسیع او عظیم بادشاهي موږ تاسو حتی اوس په یعنی په خپلو سترګو مشاهده کولی شو ځکه اوس دنیا یو څه ترقي کړې ده د کائناتو لیدل د کائناتو پیژندلو باندې ډیر کار کړی ده نو که موږ تاسو وګورو الله جل جلاله دومره عظیم ذات ده دومره د لوی قدرت څښتن او دومره پراخه کائنات پیدا کړي دي نو موږ تاسو په د کائناتو کې په یو سیاره باندې وړو کې سیاره باندې پیدا کړي نو حتما دغه سی وړو کې سیاره دغه دنیا ته دغه څنګه چې دغه سیاره وړه ده دغه د الله په نظام کې وړو کې سیاره ده وړو کې ستوره ده په مثال بیا په دې باندې موږ تاسو ژوند ډیر لږ ده د دې په میلیاردونو کال سوري موږ تاسو په شپېته اویا عموما هغه اوسط عمر ده نو بیا دومره لږ عمر بیا په دې عمر کې یو څه عمر د ځواني وي څه عمر هلکتوب کې تېر شي څه په خوب کې تېر شي نو دا دنیا موږ تاسو بیا موږ تاسو وینو چې موږ تاسو پلرونه نیکونه د موږ تاسو دوستان د دې دنیا نه ځي د ټول مسافر یو نو طبعا موږ تاسو ته دا یو درس راکوي الله جل جلاله موږ تاسو ته عقل راکړی ده چې دا دنیا فانی ده عارضي ده دغه ټول مؤسسه صاحب کنه غواړم تاسو ډېر ښکلی بحث شروع کړی دی خو زه هم غواړم لږ پوښتنې وکړم ستاسو ځکه چې وخت کم دی تقریبا موږ 10 دقیقې وخت نور لرو زما پوښتنې بیا پاتې کېږي زه پوښتنه هم دغه کوملی چې دغه ټولو سره سره چې موږ الله پاک پیدا کړي دغې نړۍ ته د امتحان لپاره بې مقصد او بې موخې هېڅوک هم دې نړۍ ته نه دي راغلي که راغلي یوه موخه او هدف دی تاسو مخکې اشاره ورته وکړه یعنې په دغې لویه خاورینه ځمکه باندې بیا انسان تقریبا 80 اویا کاله عمر کوي په دې باندې ښه پوهېږي چې زه تلونکی یم ځمه او پاس له مرګ هم ژوندون حق دی په دې باندې موږ ایمان راوړی ښه دغو ټولو سره سره زه چې اوس ټولنې ته ګورم راځئ د اوسني حالت ته راشو قدرمن حماسي صاحب حما صاحب ګوره اوس ګورو په دغې اوسنۍ ټولنه کې موږ په موږ ټولنه کې دا به یو څه صریح واضح زه ووایم دروغ شته دي ځینې کسان مثال چې دروغ د خپله دروغ افتخار کوي ځینې کسان مثال بل ته کوهي کني کله چې هغه پکې ورو غورځوي په دغې حالت هم د افتخار کوي یعنې دا ځان دا نه وایي چې ما یو ګناه ترسره کړه دی وایي چې زه یو ډېر ځیرک انسان یم فلاني ته مې بازي ورکړه مثال ښه جنس راوړي بښنه غواړم زه لږ پوښتنه ښه جنس درته د بدل جنس په نامه درکوي د تا نه د ښه جنس پیسې اخلي دی په دې ځای کې هم یو افتخار کوي چې یعنې ما خو ډېر چالاکي وکړله په ټوله کې زه پوښتنه کوم همدغه اوس په ټولنه کې مونږ ګورو یو د بل احترام ډېر کم شوی دی مثال یو ځای کې به ته ګورې سپین ږیری به روان وي یو موټر ورته نه درېږي په سړک باندې تېرېږي بله ورځ هم د یو سپین ږیري لاس نیولی ما د سړک نه تېر کړی متاسفانه ځوانان هلکان موټر تېروي هغه ته لار نه ورکوي زم دغه پوښتنې ته کوم زم دلته راځم چې ولې موږ او تاسو په دې باندې دغسې شوي یو دغه آیات مبارک تلاک وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین اصلا موږ او تاسو مسلمانان یو خو هغه ایمان ما ته مخکې چې اشاره ورته وکړه چې دغه امنتو بالله موږ او تاسو په کوچنیوالي کې زده کوو او چې لوی سو بیا د دې کې فکر غور نه کوو نه زده کوو حالانکه دغه ډېر عظیم دولت ده دا ډېر عظیمه خبره ده د الله په ذات باندې باور د الله په ملایکو باور په ورځ د آخرت باندې باور په انبیاو باندې په کتابونو باندې کلک یقین دې ته ایمان وایي کلک یقین د زړه باور اقرار باللسان تکرار باللسان په ژبه باندې بار تکرار او په زړه کې کلک یقین ځکه چې شی په ژبه تکراریږي هغه بیا زړه ته کوزیږي نو نن دغه بنیادي شیان موږ پرېښي دي او هغه چې کوم دومره اهم نه دي یعنی الله دې معاف کړي که ووایو چې نفل کوو فرض پرېږدو دغسې یو حالت ده
بخنه غواړم چې اوس مطلب موږ همدغه موضوع د الله د کتاب سره د موږ تعلق هغه سی لکه څنګه چې د مسلمانانو په صدر د اسلام کې ګوره د صحابه داسې نه د یوازې د هغوی په دعوت باندې یا یوازې د هغوی په جهاد باندې په قرباني باندې خلک مسلمانان سوي بلکې لوی لوی ملتونه د هغوی په صرف تجارت باندې مسلمانان سوي دي ځکه د هغوی په تجارت کې تاسو کوم خبر ته اشاره وکړه دروغ نه و دوکه نه و فریب نه و مالیزیا او اندونیزیا که تاسو تاریخ د هغې وګورئ هلته کوم لښکر نه ده تللی بلکې هلته څو مسلمانان تجاران تللي وو چې صحابه یا تابعینو غالبا نو هغوی چې هلته کوم تجارت وکړو نو مختصر د واقع هغه د اوږده ده خو زه به مختصر وایم د هغه تجارت په برکت سره هغه حکومت مسلمان سه هغه عوامو مسلمانان سو نن واقعا همدغه وجه ده نن الله دې معاف کړي موږ په ټولنه کې هغه احکام ترک دي ما مجلس بکنه غواړم دوه هغه یو خپل د ټولنې د اصلاح باره کې بل هغه مرجع چې موږ تاسو ټولنه اصلاح کوي هغه خپل اصلاح ته ضرورت لري په هغوی کې کمی ده نو دغه دواړو ته انشاءالله زه راځم یو خو د موږ په ټولنه کې چې دغه ټولنه کې ډېر امراض دي اوس موږ تاسو د بیلګې په توګه لکه تا ورته هم اشاره وکړله د الله جل جلاله صریح احکام دي ګوره نفلي عبادت کوو نفلي حجونو ته ځي د دې دپاره چې افتخار یې سي نوم یې سي شهرت یې سي حالانکې دا د الله په نسبت باندې هېڅ مقام نه لري او حقیقت کې هم په دنیا کې هم که یو انسان د نوم شهرت دپاره هر څومره کار وکړي اخر خلک پوهېږي چې دا د ده د نوم دپاره کول الله پاک د ده دا رویا بدنامي هغه کوي رسوا کوي او څوک چې خالص د الله د رضا لپاره عمل کوي هغه الله پاک عزتمن کوي اگر کده ډیر پټ وکړي نو اوس ګوره د موږ تاسو یو مثال بیلګه بووایم د موږ تاسو په ټولنه کې الله دې معاف کړي د موږ تاسو د ځوان قشر د بدبختی او د دربدري او د مسافرۍ او ایران او د ملکونو ته چې یو لوی عامل د موږ خپل د موږ خرابي ده هغه چې ده موږ تاسو اسلام کې واده کول یا د ژوند نور هغه سهولتونه مسلمان یو بل ته برابروي دا ډیر اسانتیا ده سره ده موږ تاسو دومره سخت کړي د خپل نوم دپاره د خپل هغه دروغجن کاذب غرور دپاره چې د موږ تاسو ځوانان در بدري او هغه صریح احکام د قرآن عظیم شان موږ حتی تر کړي الله پاک په قرآن کریم کې موږ تاسو ته دا حکم کړی چې تاسو خور لور ته حق ورکړي موږ برعکس د هغې نه توقع کوو چې د هغې په ذریعه باندې موږ ته څه لاسته راشي ګوره که هغه بیخي پیسې وام نخلي که نه حد اقل دا کوشش کوي چې زه ما د خلکو ډوډۍ خوړلې باید ماته یې راکړي ماته دغه چاته خور او لور ورکوي هغه ماته باید پیسې راکړي زه خلکو ته بیرته ډوډۍ وکړم نو نه به دې خوړه که نه دا خو تا باندې هغه نه وه لازم اوسه پورې دې خوړل دې نه باید یې مه خوره خلکو ته یې مه ورکوه کوم شی که تا د زوی ورور واده په هغې کې تا ته ولیمه سنت ده هغه وکړه د الله په دین باندې صحیح روان شه ټوله بدبختي ورکه ده او دغه شان بیرته حق د خور او لور چې دا په قرآن عظیم شان ثابت ده لیکن د موږ الله دې معاف کړي افغانان د دې په ځای چې ورکړي دا یو بیلګه وایم داسې ډېر ځینې مشکلات شته د دې په ځای چې هغې ته ورکړي د هغې نه توقع د اخیستلو لري او حتی دومره یو د پاکستان کې د موږ یعنې مهاجرت هم کړی و هجرت هم کړی و د موږ ځینې افغانان ما ولیدل چې حتی یو نیشهیي ورور ته یو معتاد ورور ته یو لیوني ورور ته حق ورکوي میراث کې سلو نشو مبتلا ده په میراث کې حق ورکوي لیکن یو مظلومه خور حتی که هغه کونډه وه داسې په خپله سترګو باندې هغې ته نه ورکوي نو دا څومره ګوره ظلم ده نو چې تر څو پورې په یو ټولنه کې ظلم وي هغه هېڅکله ترقي نشي کولی عدالت پکې نه وي عدالت پکې نه وي دوهم دې ته راځم چې د موږ او تاسې اوس په دې اوس وخت کې چې کومه مرجع دي اصلاح د ټولنې دي اول مسجد ده ورپسې الحمدلله اوس موږ اسلامي نظام لرو د امر بالمعروف دعوت ارشاد په نوم باندې سم او شکایت په نوم باندې موږ او تاسو یو مکمل وزارت لرو لیکن متاسفانه اگر که دا الحمدلله دا یو نعمت ده دغه نوم یې یو افتخار ده خو متاسفانه دغه نوم دغه خلکو ته داسې معرفي سوی دی موږ د کمزوري د وجې نه ما یو شعر لیکلی و مال د علم په رڼا مو تیارې نه دي ورکې کړي مغروره بیا په څه معلم ملا ده په وطن باید موږ او تاسو اعتراف وکړو په خپله کمي باندې او د اصلاح دپاره کار وکړو مسلسل کار وکړو هیڅ وخت دې ته دا د یو ګوره بیرون لیکلي دي الحمدلله ګوره د ملي تلویزیون کې د امر بالمعروف د وزارت لخوا شاید لیکل سوي چې هر مسلمان باید امر بالمعروف کار وکړي د یو بل د خپل ټولنې اصلاح د خپلو مسلمانانو اصلاح دپاره یو څه کوشش وکړي نو لوی ځای د مسلمانانو د اسلام مسجد ده موږ مساجد باید داسې کړو چې مسجد د موږ یو خیریه بنسټ یو رفاهي مرکز چې چاته یو مشکل پیدا شي فورا مسجد ته راشي چې د ما دلته الله پاک مشکل حل کوي مسلمانان ما سره تعاون کوي د مسجد هغه امام داسې یو شخصیت ولري د هغوی شخصیت باید فعاله شي د هغوی ته باید تسلي ورکړی شي او ورسره د امر بالمعروف چې کومه دا اداره ده دا باید داسې یو رفاهي اداره شي چې مطلب یو چاته که قضیه پیدا شي یو چاته که دعوه پیدا شي یو چاته که مشکل پیدا شي ما الحمدلله دې باندې ډېر لیکل هم کړي دي او خپله مې لیږلي هم دي د دوی دغه رئیس صاحبانو هم ډېر خوښ کړي دي امر بالمعروف د موږ رئیس صاحبانو کور دی آبادي
خو متاسفانه تر اوسه پورې هغسې کار پې باندې نه ده شوی چې کوم کار ما توقع ده او ما څنګه ورته ویلي هغه کار هغسې نه ده شوی که نه موږ تاسې الله جل جلاله داسې یو کامل دین راکړی ده چې په دې سره داسې ګمراه ټولنې اصلاح سوي دي چې هغوی وحشیانو خپله لوڼې ښخولې هغوی د افریقا بربرانو چې حتی هیڅ انسانیت توقع ترې نه کېدله ور افریقا او همدغسې د سعودي عرب ټاپووزمه د دې قرآن عظیم شان د دې اسلام په برکت سره هغه دومره غورځېدنې ټولنه وه چې چا پې باندې حکومت نه کوو لیکن کله چې دغه اسلام او دغه د الله کتاب هغوی د الله په کتاب باندې هغوی روان سو د هغوی بیا د نړۍ سرداران سول هغوی بیا په عامه خلکو باندې بیرته بادشاهي وکړله د تاریخ کې ثابته خبره ده یعنې ګوره داسې کومه افواهي خبر نه ده نه کومه فلسفه ده او نه کوم داسې یعنې دغه هغه ده افسانه ده خو متاسفانه موږ د هغه کتاب نه لرې سوي یو ما دا توقع ده الله وکړي چې د موږ او تاسې دغه ادارې اصلاح شي او یوازې خود خپل اصلاح نه د نور مصلح وګرځي د نور د اصلاح لپاره واقعي فکر پکې پیدا شي واقعي غمخوري پکې پیدا شي نو انشاءالله بیا د دې هغه ده چې د موږ او تاسې دغه ځوانان به له دربدري نه خلاص شي د مسلمانانو دا یو ټکی کوم د مسلمانانو ترقي او کامیابي خوشحالي هغه وخته پورې نشي راتلی که د دنیا ټول مادیات دوی ته راشي چې تر څو پورې دوی د الله جل جلاله په ذات صحیح ایمان او اصلاح ونه کړي. بله ډېر عالي ډېر په زړه پورې ټکو ته مې اشاره وکړه. یو څه چې ډېر مهم او اړین دی تاسو مو یادونه ورته وکړه هغه د اسلام مبارک دین خورول دي. د اسلام مبارک دین په تړاو باندې عامه پوهاوی دی. دا خو نشي کېدلی چې زه وایم چې زه مسلمان یم دې بیخي صحیح خبره په دې باندې افتخار کوو ویاړ کوو چې مسلمانان یو. خو قرآن کریم راخیستی دی. قرآن کریم په 1514 تیکو کتاب کړی دی. هغلته مې یې هېڅ نه دی راخیستی. قرآن کریم راواخله. قرآن کریم په منځ کې څه ویل شوي دي څه شي دي. قرآن کریم په روانه پښتو په روانه دري ژباړه باید وشي. باید مثال کوي هم باید نوره پراخه شي او د دې ترڅنګ مثال وړې وړې نسخې ته جوړ شي که یو څوک کولی شي په سفر کې ولولي. زه بخښنه غواړم زه یو موضوع مهرباني دې باندې ما مخکې دې باندې ما اکثره شان دا ما لیکلي دي مالکه په ټول قرآن د پوهې جوګه نه یې دا خو وکړه چې ځان پوهه په یاسین کړي. دا یاسین شریف موږ تاسو ډېر وایو. متاسفانه که اوس د موږ تاسو حتی له یو پوه سړي نه پوښتنه وکړي چې د یاسین شریف کې څو موضوعات دي کوم موضوعګانې دي پکې یعنې هغه مهم شی خو هغه هغه پوهه د ځینې هغه مفهوم ده. نو موږ تاسو به هغه پوه سړی به حیران شي چې دې کې کومه موضوع زه استاد یاسین شریف موضوع او دې څنګه د لمانځه ډېری خلک په معنا باندې نه پوهېږي که نه. اوس دوی وایي چې ایاک نعبد و ایاک نستعین که نه که په دې باندې یو څوک پوه شي که نه نو زه به د باندې په ورځ کې 15 ځله موږ دا وایو که نه په څلورو ساعتو کې نو که دې باندې یو څوک پوه شي یعنې ډېر یې وایو خو په رکعات کې یو ځل ویل کېږي که نه. بیا به هېڅکله یو طاغوت ته یو رشوتخور ته یو ظالم ته هغه سر ټیټ نه کړي بلکې هغه به د هغه سره به مقابله وکړي. یو هېڅکله به نه د ټولنې ټوله اصلاح ظاهري او باطني بالکل د اسلام په دې عظیم کلام کې شته. الله په عظیم کلام کې شته په لمونځ کې شته په قرآن کې شته. بله بله نو بحث هم راټولم پوښتنه همدغه کوم چې څه کول پکار دي قدرمن مولوي صاحب څه باید وکړو چې وکړو چې تر څو دغه ټولنه کې د اوس موږ دغه څه بدبختۍ شي دي د له منځه لاړ شي او د الله پاک په لاره باندې مستقیم لاړ شو هم په دې دنیا کې خیر وي او هغې دنیا ته یو څه وړي. ځکه ما مخکې یادونه وکړه چې دې دنیا ته موږ د امتحان لپاره راغلي یو موخ او هدف لپاره راغلي. ما دغه نقطې ځان سره نوټ کړي دي. نو اول خو موږ باید په ټوله د ملت نه د ما د مسلمانانو نه بلکې هر څوک که عالم ده او که معلم ده او که متعلم ده یو نیت وکړو د اعلی کلمت الله د الله د دین د سرفرازي د موږ که زه فرض که ته هغه ژورنالیست فرض که ته صحافي فرض که زه یو د ادارې یو معلم یم یا یو استاد یم یا یو انجینر یم یا یو ډاکټر یم ټول د موږ اعلی کلمت الله د موږ نیت شي. دا نیت انما الاعمال بالنیات بخاري شریف اول حدیث ده ټولو ته الحمد اکثر خلکو معلومي. نو دغه د موږ نیت د اعلی کلمت الله شي د الله د دین سربلندي د موږ نیت شي باور وکړو د دنیاوي ترقي مادي ترقي دا ټول ترقي به خپل ورسره راځي. او دومه هرز مې دا و چې موږ تاسو اوس که مطلب نظافت کې او که په ترافیک کې او که په هر شي کې مشکلات لرو نو د دې لپاره دغه نیت ضروري ده. دغه نیت یوازې په جهاد کې مهم نه ده. ګوره د جهاد مقصد هم اعلی کلمت الله ده. څومره عظیمه قرباني پکې ورکېږي څومره عظیم کار ده په اسلام کې د اسلام خو د دې مقصد بیرته اعلی کلمت الله ده. نو د موږ تاسو د هر نیک عمل د هر وظیفه کو هر خدمت کو دغه نیت موږ تاسو اعلی کلمت الله وکړو او ورسره د ما د ادارو نه که هغه د امر بالمعروف اداره ده د موږ که هغه ښاروالي حد اقل د یوې ادارې نه شروع شي لکه څنګه چې دوی خپل یو مشاور لري خو هغه مشاور هم زه خو پاکې خبرې کوم وروره یا به وزیر زاده یا به رئیس زاده یا به په کومه واسطه تللی بیچاره خپله هغسې احساس هغه درد هغه د ملت هغه بیچارګي نه ده لیدلې. نو دغسې یو دیوان عام د مشورې هم باید ولري چې مطلب د خلکو سره اهل مشوره خلک داسې صحیح ده هر سړی ورځیم نه
او هر سړی د مشورې اهل خلک ورشي اول ته مشوره ورسره وکړي ورسره کینی د ولس هغه مشکلات درکړي باور وکړو دومره زیات ضرورت ده د موږ تاسو په اطرافو کې نن یعنې داسې یو حالت د ځینې ځای مطلب ضرورت هم نشته هلته به 10 کسان مصروف وي ځینې ځای به هغلته یو کس ته دومره ضرورت وي هغې یو کس ته هغه ځای کې پاجامه کې سلوی دښمنۍ قومي شخړې به پیدا کېږي خو هلته به بیا یو کس نه شي هلته ورسي او د خلکو د اصلاح دپاره یو خبره حتی وکړي نو متاسفانه د دې دپاره یو دیوان عام د ولري د مشورې 2-3 مشاورینو باندې کار نه کیږي د اسلام دین د مشورو دین ده په اسلام کې مشوره دومره عظیم حیثیت لري چې خپل پیغمبر حتی مشوره کوله صحابه سره اعلان کې هغه مشورې ته هیڅ ضرورت نه درلود او په موږ تاسو باندې خو لازمه ده په موږ تاسو باندې نو دغه شی هر اداره اوس که موږ تاسو یو خو مطلب هغه په نومي د جمهوریت کې مطلب دغه د ملي شورا او پلان هغه اشي دروغي کذب باندې رواني د دې ډیر یو بهترین حل دا چې عام دیوان یو په هفته کې یو ورځ یا 2 هفتو کې یو ورځ د مشورې لپاره هر اداره ولري او اهل خلکو ته داسې یو اعلان وکړي چې څوک اهلي څوک علم ولري څوک پوهه ولري څوک د فکر الله پاک هغه ته استعداد ورکړي څوک د اصلاح فکر لري ګوره هغه خلک چې د اصلاح فکر لري هغه موږ تاسو ته باید ډېر اهم وي د هغوی باید قدر وکړو حد اقل نور څه هغه موږ نه غواړي حد اقل د هغوی یو دومره احترام وکړو چې رابي غواړو ورته وایي چې ورور ته خو الله پاک یو فکري استعداد درکړی دا استعداد خدایي ده هر چا ته الله پاک نه ورکړی راسه ته په دې موضوع باندې موږ سره څه وغلاري نو انشاءالله د دې امید شته چې مشوره هغه ده که یوازې مشوره صحیح روانه شي د مشورې په برکت سره به انشاءالله په ډېر لږ وخت کې د ډېر لویو مشکلاتو حل راځي انشاءالله. ډېره مننه کوم. ستاسو پیغام په ځانګړې توګه ځوان کهول ته څه دی چې دوی باید د دې هېواد د اسلامي او ملي ګټو لپاره ژمن واوسي او د هېواد خدمت وکړي؟ موږ خو په ټوله کې چې کوم خبره وکړه محترم وروره الله جل جلاله چې موږ تاسو ته کوم نعمت راکړی اليوم اکملت لكم دینکم واتممت علیکم نعمتي ورضیت لكم الاسلام دین الله پاک دې ته نعمت ویلی ګوره قسم په الله دې نه لوی نعمت نشته د الله جل جلاله په خزانو کې د هدایت نه لوی نعمت نشته ځکه موږ تاسو په هر منځ کې وایي اهدنا الصراط المستقیم نو د هدایت هغه رڼا اخیستل د یو انسان لپاره ډېر لوی سرمایه ده د دنیا ټولې سرمایې بیا خپله ذلیله د انسان قدمونو ته راځي نو ځوانانو ته مې دغه توصیه ته چې د هغه علماو سره د هغه صلحاو سره د هغه نیکانو سره صحبت اختیار کړي د الله د کور د مسجد طرف ته خپله مخ واړوي مطلب الته د دوی د ایمان د دوی د یقین د دوی د فکر اصلاح وشي باور وکړه ټول شیان همدې ته محتاج دي کله چې د انسان د خپل فکر اصلاح شي غمونه بدبختۍ دا ټولې ترې نه ورکېږي او که د دنیا ټول مادیات یو انسان ولري فرض کړه مځکې هم ولري جایدادونه هم ولري مالونه هم ولري بلند منزل هم ولري خو تاسو په الله یقین وکړئ چې تر څو پورې هغه د هدایت په هغه لار روان نشي دا د الله جل قانون داسې ده د الله پاک نظام داسې ده د الله نظام اتومات ده په اسانه اصطلاح بوایم دا اتومات ده که صحیح روان شوي تا سره به صحیح ځي او که ته غلط روان وي نو غمجن به بدبخته به په دنیا کې به هم ذلیله ولو که د دنیا ټول وسایل او اسباب ته ولري نو ځوانان د موږ په همدغه ټکي کې الله جل جلاله دې وکړي چې په دې خبره سر خلاص شي چې د الله د دین د دغه مبارکې کلمې چې د دې کلمې په مفهوم پوه شي د دې کلمې لا اله الا الله محمد رسول الله د لا اله الا الله مفهوم دا ده چې د دنیا لا ټول دغه یو خو عبادت ما سوا د الله نه یوازې عبادت الله ته خاص کول دي او د دې کلمې کې ډېر عظیم نور مفاهیم او علوم دي چې ما سوا د الله نه که انسان د دنیا ټول امکانات ولري ټول د دنیا ټول وسایل د په لاس کې شي دا نه د عمر زیاتولی شي ګوره دا خو معلومه خبره نه د عزت زیاتولی شي ځکه انسان وایي څومره غټ شي بې عزتي هم دومره غټه شي بیا دومره شرمېږي هم زیات نه د صحت زیاتولی شي موږ تاسو ولید موږ تاسو په دې وطن کې ځینې خلک ځوانان داسې اوسي وروره د جهاد نوم یې په دروغو باندې په ټاپه سوی و جان ته مجاهد هم ویلي د دنیا ډېر ډالر هم ترلاسه کړل د امریکایانو سره ډېره همکاري هم وکړله خو د هغوی عمر حتی د 50 کالونو وانه اوښت او د هغوی صحت داسې خراب و چې هغوی خپل غذا نه سوی خوړلی دا ګوره یو ښه درس ته په دې کې یو عبرت ده نو که یو انسان د دنیا ټول امکانات لاسته کړي خو الله جل جلاله ته پکې صحت نه ورکړی عزت نه ورکړی خو د دې لپاره د نیکانو صحبت ضروري ده ځکه دا موږ نن واورېدل خو سبا مو بېرته ذهن نه وځي که زه د نیکانو صحبت اختیار نه کړم د ما سبا دا حالت نه پاتې کېږي نو الله جل جلاله دې وکړي چې د نیکانو خلکو صحبت د مساجدو مسجد د اسلام په دایره کې د مسجد نه عظیم ځای نشته مسلمانانو په معاشره کې د مسجد چې کوم ځوان د مسجد تابع وګرځېده ځکه یو حدیث مبارک کې راځي چې یو به په قیامت کې د عرش د سایې لاندې هغه مؤمن وي دا کې ډېر لوی خوشخبري ده چې هغه زړه د مسجد سره لګېدلی او په ځوانۍ کې عبادت کوي
نو د موږ ځوانانو ته دغه توصیه ده چې دغه هغه وکړي انشاءالله د دنیا کارونه به ورسره جوړیږي د دنیا به انسان لږ کوشش کوي لږ جدوجهد به کوي او طبعا انسان په هغه کې افغانان محنت کشه خلک دي نو خپل کوشش به کوي خپل منډه ترله به کوي نور به الله جل جلاله کارونه جوړوي په خپل وطن کې به انشاءالله جوړوي. ډېره مننه کوم قدرمن مولوي شمس الرحمن حماس چې زموږ سره خبرونه کې ګډون وکړ. تاسو ته په چار کې بریا وغواړو. خوشحاله ډېره مننه.